چې ګردو کې کانې وي یا تریخې کې کانې وي یا شګه وي بعضې کانې داسې وي چې هغه حرارت کوي هغه غټېږي مطلب ورکوټن ورو ورو غټېږي د 7 mm نه والا 12 mm پورې داسې نور هم غټېدی شي نو کومو خلکو په تریخې کې یا په ګردو کې کانې وي نو دا خلکو دپاره ډېره بهترینه او نایابه مجربه وظیفه الحمدلله ډېر ازموده عمل دی د چا چې څه قسم کاڼې په ګردو کې یا تریخې کې وي ها بالکل ایره ایره شو تشو متیازو کې ته غزار شي دا عمل وکړي فایده ترې حاصله کړي انشاءالله که د چا دغسې هم تریخې کې کاڼې وي یا ګردو کې کاڼې وي او دې ته دې په وجه باندې مطلب هر ټایم درد محسوس کېږي درد د وجه نه لغړېږي مطلب ډېر تکلیف کې وي یا داسې وي چې چا چې هم د ګردو کې کاڼې وي هغې ته متیاز زر زر ورځي بعضې اوقات داسې هم کې دیشی چې بعضې خلکو نه په متیازو کې وینه ځي یا بعضې خلکو نه پکې پیپ ځي مطلب زخم جوړ شي ګردو کې یا داسې نور مثانه کې زخم جوړ شي دغه وجه ماندې نه څه شي متیازو کې هغه وینه ځي داسې اوقات هم جوړ دی چې د بدن ورسره خوږېږي یا د سره بدن کې هغه د یخنۍ تبه ورسره راځي دی چې چا په بدن کې د ګردو کې کاڼې وي هغې په وجه د بدن کې د یخنۍ تبه راځي ورسره او تکلیف وي نو دغه ویډیو د هغه خلکو لپاره چې کوم ملګري ته پوس کوي چې یاره زمونږ ګردو کې کاڼې دي یا شګه ده او مونږ ته دردونه محسوس کېږي یا مطلب هغه خلک چې هغې ته مطلب وینه کمیږي د ګردو د وجه نه ګردو مسله ورته وي نو دا وظیفه ګردو کې مطلب یا څه قسم بیماری وي کاڼې وي پکې شګې نه علاوه نور څه قسم بیماری پکې چا بدن وینه نه جوړوي هغې کې هم دا وظیفه کار کوي او هغه د قرآن مجید صورت دی هغه صورت دا سورة انشراح علم نشرح لك صدرك دا صورت مکمل ویل دی 21 بار روزانه په دغه یو بوتل اوبو یا یو مطلب جگ کې اوبه واچوه روزانه په دې باندې یو ویش کارته 21 بار یا یو ویش کارته په دې باندې اوبه دموه دغه جگ باندې یا بوتل باندې یا کولر باندې هغه روزانه څکا چې څومره ډېر ته څکلی شي دا کاڼې به بالکل ایره ایره شي ته شمتیازو کې پته غزار شي دا عمل ډېر بې انتها نایاب او بهترین عمل دی ما خپله ډېرو خلکو ته دغه وظیفه ورکړې ده ها که څوک لیکلی شي یا سوری انشراح په یو کاغذ باندې لیکلی شي ټول صحیح والا پین سره په یو کاغذ لیکي صفا کاغذ باندې مطلب داسې صفا کاغذ چې وي ډرینګ والا نو په دغه کاغذ باندې تاسو هغه لیکئ چې ولیکئ هغه باندې په اوبو کې واچوئ هغه هم اوبو کې پروت دی کاغذ هم او تاسو په یو ویش کرتا سوری انشراح هم وایي انشاءالله دا کاڼې به په لږو ورځو کې کم از کم 7 دن یا 11 دن کې ورسره کاڼې بالکل پرېوتي اول د وظیفې نه مخکې هم الټراساؤنډ کا ټیسټ وکړه چې څومره کاڼې دي څومره ایم ایم دي هغې نه بعد د وظیفې نه بعد بیا ټیسټ وکړه د هغو انشاءالله هغې نه پس ستا بالکل دغه مسله کلیئر وي انشاءالله دا عمل وکړي دعاګانو کې مونږ یا ساتئ زمونږ د یوټیوب چینل هم شته هغې کې زما نمبر هم شته دی که څوک زما نمبر اغسل غواړي زمونږ یوټیوب چینل کې نور اصلاحي ویډیوګانې هم شته که څوک هغه قتل غواړي یا داسې د محبت دپاره داسې جادو ختمولو دپاره هغې کې ویډیوګانې شته که څوک هغه قتل غواړي داسې ولکې هم ویزټ کولی شي الله جل شانو مونږ تاسو نه شي الله تعالی مونږ تاسو خپله رضا را نصیب کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ